گرم حال کې ته دې دم ناستر کې ناستر دا یقینا چې غټ حوصله واړی دا حوصله خلک یاستای عادل ارمان او عادل ارمان تم په سواد کې د کتاب مخکتنې مبارکي ورکړیو په جلال آباد کې ورکو هم دا ستاج صاحب ته ابراهیم تاج صاحب ته د تم د کتاب مخکتنې مبارکي وایي ستاسو ټولو ملګرو ته یو څو ټپیزې هغې نه مخکې به غزل بیا وایو پښتنه خاوره مې د تنده پښتنه خاوره مې د تنده او که د شالکوټ که د هلمنده سواد مې پټکی تیرا لمنده او زما پښتو زما څرمنده او دا نورې ژبې د لباس په شان دي دینه او جانانه جانان ظالمه بیل دې رانه رور کړ غم دې د هر پښتون په کور کړ داسې دې بل د نفرت کور کړ سر کې مې یو ماښام سر تور کړ بیا به دې مور په زیارتونو ګرځوینه او یارانه تاو د امن شپول کوي یا مې په بل چا خرڅ په تول کوي کونډه یم غم را سره ګول کوي او مالا پردي بچي را ټول کوي زه پرې د خپلو بچو مینه ماتوم مننه غزل ته راځم زوړ غزل له ځینو ملګرو اورېدلی هغې نه وروسته به د شهزاد لالا هغه فرمایش وکړو چې ما پسې ارمان درځي که نه درځي ما پسې ارمان درځي که نه درځي څه نه څه خفګان درځي که نه درځي ما پسې ارمان درځي که نه درځي او څه نه څه خفګان درځي که نه درځي او یو استاذه حال د وطن څنګه دی یو استاذه حال د وطن څنګه دی سکول د ماشومان درځي که نه درځي یو استاد حال د وطن څنګه دی سکول ته ماشومان درځي که نه درځي او اوس خو د غربت چپو وهلی منصور صاحب اوس خو د غربت چپو وهلی اوس درته یاران درځي که نه درځي مننه اوس خو د غربت چپو وهلی اوس درته یاران درځي که نه درځي او یا د پښتنو قاتله ووایا یا د پښتنو قاتله ووایا قبر ته ماران درځي مننه یا د پښتنو قاتله ووایا قبر د ماران درځي که نه درځي او هسې نه چې ځان دې ملا کړی وي هسې نه چې ځان دې ملا کړی وي او ټکې د قرآن درځي که نه درځي مننه هسې نه چې ځان دې ملا کړی وي ټکې د قرآن درځي که نه درځي او یا په محلونو کې اوده خلکو څاڅکې د باران درځي که نه درځي او اے هلمند ستا دشتو مایرو ته اوس په هلمند کې د بدرنګ خلک ګرځي اے هلمند ستا دشتو مایرو ته اوس هغه شان کوچان درځي که نه درځي او اے د علم جشن څه احوال راکا نن سبا هندوان درځي که نه درځي اے د علم جشن څه احوال راکا نن سبا هندوان درځي که نه درځي او ظلم به ظهیره په خپل ځان نه کړې قدر د خپل ځان درځي که نه درځي بیا مې دشتې ته باران راوړی دی ما په خپل جانان ایمان راوړی دی بیا مې دشتې ته باران راوړی دی ما په خپل جانان ایمان راوړی دی ما په خپل جانان ایمان راوړی دی مولا نشي خو علم د ځان نه جوړ کا زویا تا ته مې قرآن راوړی دی د رحمان د رحمان د رحمان بابا غزلې درته وایم ما یې ځان سره دیوان راوړی دی اوس به ستوري را نه ټول په ځمکه توی شي نن مې لپاکې اسمان راوړی دی بیا د ژوند بیا د ژوند بیا د ژوند یوه ډالۍ درکوم تا ته بیا مې ځان سره خپل ځان راوړی دی بیا مې دشتې ته باران راوړی دی ما په خپل جانان ایمان راوړی دی جینۍ روغ منګی راوړی دی ګودر نه خو د ځنې خالې وران راوړی دی ډېره